د الکهف مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان 13مه سوره ده په مکې معظمې کې رانازله شوې ده 110 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پناه وړم الله تعالی شړل شوي شیطان څخه بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا ثنا ستاینه الله لره د چې هغه پر خپل بنده دغه کتاب نازل کړ او په هغه کې کوم کوږوالی پرې نه ښود قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا د سمو سیخو خبرو ویونکی کتاب ترڅو چې خلکو ته د خدای د سخت عذاب اخطار ورکړي او ایمان راوړونکو نیک عملو ته د دې زیری ورکړي چې د هغو لپاره غوره اجر دی چې په هغه کې به هغوی د تل لپاره اوسیږي او هغه خلک وویروي چې وایي الله څوک په زوی ولی سره نیولی دی ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا د دې خبرې نه هغوی څه علم لري او نه د هغو پلار نیکه درلود ستره خبره ده چې د دوی له خولې څخه راوځي هغوی محض دروغ وایي فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا خنو اے محمد صلی الله علیه وسلم خایت په هغو پسې لغم خوړلو نه خپل ځان بایلې که دوی پر دغه ښوونه ایمان را نه وړي إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا حقیقت دا دی دا څه وسایل چې د ځمکې پر مخ دي هغه موږ د ځمکې ښکلا ګرځولي دي تر څو چې دوی وازمویو چې په دوی کې څوک ښه عمل کوونکی دی وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا په پای کې له دغه ټولو نه موږ یو هوار ډګر جوړونکي یو أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا ته انګیرې چې د کهف یعنې څمڅې او رقیم یعنې لوحې خاوندان زموږ له کومو ډېرو حیرانوونکو نښانو څخه وو إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا کله چې څو تنو زلمیانو څمڅې ته پناه وروړه ویې ویل چې ای پروردګاره مونږ په خپل ځانګړي رحمت سره سر لوړی کړه او زمونږ چاره سمه کړه فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نو موږ هغوی په همغه څمڅه کې په غوږونو ټپولو تر اوږدو کلونو پورې په درانده خوب ویده کړل بیا موږ هغوی را پاڅول تر څو وګورو د هغو له دوو ډلو نه کومه یوه د خپلې استوګنې موده ښه شمېرلی شي نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى موږ د هغو اصلي قصه تا ته اورو هغوی څو تنه زلمیانو چې پر خپل پروردګار ایمان راوړی و او موږ هغو ته په هدایت کې پرمختګ ور په برخه کړی وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا
شططا مونږ د هغو زړونه په هغه وخت کې محکم کړل یعنی قوت ورکړ چې کله هغوی پاتېدل او اعلان وکړ چې زمونږ رب خو فقط همغه ذات دی چې د اسمانونو او ځمکې رب دی مونږ به له هغه پرته نور کوم معبودان ونه بلو که مونږ دغسې وکړو نو بیخي بابیزه یعنی له سنجش نه لرې خبره به مو کړې وي هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا بیا هغوی په خپل منځو کې سره وویل زمونږ دغه قوم خو د کائناتو له رب نه پرته نور په خدای نیولي دي دوی د هغو په معبودوالۍ باندې کوم څرګند دلیل ولې نه راوړي نو له هغه چا نه غټ ظالم به څوک کېدای شي چې پر الله دروغ وتړي وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا کله چې اوس تاسې له هغو او د هغو له غیر الله معبودانو څخه خپلې اړیکې پرې کړې دي نو زوی فلانۍ سمڅې ته پناه یوسئ ستاسې رب به پر تاسې د خپل رحمت لمن پراخه کړي او ستاسې د کار لپاره به لارې چارې برابرې کړي وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا کته هغوی په سمڅه کې لیدلی وای نو داسې به درته ښکاره شوی و چې لمر چې کله راخیږي نو د هغو سمڅه پرېږدي ښي لوري ته تاویږي او کله چې پرېوځي نو له هغو نه کیڼ لوري ته اوړي پرېوځي او هغوی په سمڅه کې دننه په یو پراخ ځای کې پراته دي دا د الله له نښانو څخه یوه ده چاته چې الله سمه لاره وښیي همغه سمه لاره موندونکی دی او څوک چې الله بې لارې کړي د هغه لپاره به ته کوم لارښود سرپرست ونشي موندلی وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا تا به د هغو په لیدلو انګېرلې وه چې هغوی ویښ دي په داسې حال کې چې هغوی ویده پراته وو موږ هغوی په ښي او کیڼ اړخ باندې اړول را اړول او د هغو سپي د سمڅې په خولو کې څنګلې غوړولې ناست که تا چیرته په یو کلکشک پټ غوندې هغوی لیدلی وای نو په شا به ورڅخه په تیښته راګرځېدلی وای او پر تا به د هغو له لیدنې نه هیبت ناست وای وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا او په دغه څه حیرانونکې صحنې سره موږ هغوی راپاڅول تر څو په خپلو منځو کې یو څه پوښتنه ګوینه وکړي له هغو نه یو تن پوښتنه وکړه ووایه څومره ځنډ په دې حال کې پاتې شوي یې نورو ځواب ورکړ ښایي پوره یوه ورځ یا له هغې نه لږ څه کم به پاتې شوي بیا هغو وویل الله ښه پوهیږي چې زموږ څومره وخت په دغه حالت کې تیر شو زه یې اوس له خپلو نه یو تن ته د سپینو زرو دغه سکه ورکړئ ښار ته یې ولېږئ او هغه دې وګوري چې تر ټولو ښه خواړه چیرته موندل کیږي له هغه ځایه دې هغه یو څه د خوراک لپاره راوړي
او باید چې لږ په هوښیارۍ سره کار وکړي داسې نه وي چې هغه څوک زموږ له دلته استوګنې نه خبر کړي إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا که چیرته د هغو لاس پر مونږ برشي نو سنګسار به مو کړي یا به مو بیرته په زور خپل دین ته واړوي او که داسې وشول نو مونږ به هیڅکله بری ونه شو موندلی وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا په دې ډول مونږ ښاریان د هغو له حاله خبر کړل تر څو چې خلک وپوهیږي چې د الله وعده رښتونې ده او دا چې د قیامت ساعت به بې له شک شو به نه راشي خو لږ شان پاملرنه وکړي چې کله د غور کولو اصلي خبره دا وه په هغه وخت کې هغو په خپلو منځو کې په دې خبره باندې شخړه کوله چې له دغو اصحاب کهفو سره څه وکړای شي ځینو وویل پر دوی یو دیوال جوړ کړئ یوازې د دوی رب د دوی په چاره ښه پوهیږي خو کوم کسان چې د هغو په چارو برلاسي وو هغو وویل مونږ خو به د دوی پر سمڅې باندې یو مسجد یعنې عبادت خانه جوړه کړو سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ځینې کسان به ووایي چې هغوی درې تنه وو او څلورم د هغو سپی وو او ځینې نور به ووایي چې پنځه وو او شپږم د هغو سپی وو دا ټولې بې ځایه د بې خبرۍ ویناوې دي ځینې نور خلک وایي چې وو او اتم د هغو سپی وو ووایه زما رب ښه پوهیږي چې هغوی څو تنه وو لږو کسانو ته د هغو صحیح شمیر معلوم دی نو ته له سطحي خبرې زیات د هغو د شمیر په برخه کې له خلکو سره بحث مه کوه او مه د هغو په باب له چا نه څه پوښتنه کوه ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا او یو شي ته مه وایه چې زه به هغه سبا کوم مګر دا چې ورسره زیات کړي ووایه انشاء الله یعنې که د الله خوښه وه که په هیره سره د دغه ډول خبره له خولې نه ووځي نو سمدلاسه خپل رب یاد کړه ووایه هیله ده چې زما پروردګار به په دې معامله کې نیکۍ ته د ډېرې نږدې کړنچارې په لوري ماته لارښوونه وکړي د الکهف مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشانه 13مه سوره ده په مکې معظمې کې را نازله شوې ده 110 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له 25 آیت څخه اورئ ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 او هغوی په خپل سمڅه کې 300 شمسي کاله پاتې شول یعنی د اصحاب کهف حساب په شمسي کالونو باندې وو او د قمري کال په حساب دوی 9 کاله زیات کړل یعنی چې هغه د دواړو حسابونو ترمنځ فرق دی قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا توه الله د هغو د استوګنې په موده ډیر ښه پوهیږي د آسمانونو او ځمکې ټول پټ حالات همغه ته معلوم دي هغه څومره ښه لیدونکی او اوریدونکی دی
د ځمکې او اسمان د مخلوقاتو هیڅ خبر اخیستونکی له هغه پرته نشته او هغه په خپل حکومت کې څوک نه شریکوي. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. ای محمد، ستا د پروردګار له کتاب نه چې څه تاته وحی کړی شوي دي هغه چې څنګه دي همغسې واوروه. د هغه په کلام کې بدلون نشته او ته له دنه پرته د پناه ځای نشي موندلی. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. او خپل زړه د هغو خلکو په ملګرتیا ډاډه کړه چې د خپل روزونکي پالونکي واکوال د خوښۍ غوښتونکي سبا او ماښام هغه ته بلنه ورکوي او له هغه نه هیڅکله سترګې مه اړوه. آیا ته د دنیا ښکلا خوښوې؟ د یو داسې چا اطاعت مه کوه چې د هغه زړه مونږ له خپل یاد نه غافل کړی دی او هغه د خپل نفس پیروي غوره کړې ده او د هغه کړنلاره په افراط او تفریط باندې ولاړه ده. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. په ډنګ پیلي ووایه چې دغه حق دی ستا د رب له لوري. اوس که د چا زړه غواړي ودې مني او که د چا زړه غواړي منکر دی شي. موږ د انکار کوونکو ظالمانو لپاره داسې یو اور تیار کړی چې د هغه پردو هغوی ایثار کړي دي. هلته که هغوی اوبه غواړي نو په داسې اوبو سره به د هغو غوښتنه وپاللی شي چې د تیلو د ځوښا غوندې به وي او د هغو مخونه به ورید کړي وسوځوي. ډېر ناکاره څښاک او ډېر ناوړه استوګنځی. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. پاتې شول هغه کسان چې ویمني او ښه عملونه وکړي نو دا یقیني ده چې موږ د نیکوکارانو اجر نه ضایع کوو. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. د هغو لپاره تل سمسور باغونه دي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي. هلته به هغوی د سرو زرو په بنګړیو سینګار کړی شي. د نریو ورېښمو اطلسو او مخملو شنې جامې به واغوندي او د هسکو بالښتونو ته به تکیه وهلي کیني. ډېر ښه اجر او د لوړې درجې هستوګنځی. واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. ای محمد صلی الله علیه وسلم، دوی ته یو مثال وړاندې کړه. دوه تنه وو، له هغو نه یو ته موږ د انګورو دوه باغونه ورکړل او د هغو چارچاپیر مو د خرماو د ونو قطار جوړ کړ او د هغو په منځ کې مو کرونده پیدا کړه. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. باغونه خکې راز سمسور شول او په بارنیولو کې یو بڅری کموالی هم را نوست. دننه په هغو باغونو کې مونږ یو ویالو وبهوله او هغه ته ښه حاصلات ورکړل. د دغو شیانو په میندلو یوه ورځ هغه خپل ګاونډي ته په خبرو اترو کې وویل زه له تانه زیات شتمن یم او له تانه زیات قوي کسان لرم. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. بیا هغه خپل باغ ته ننوت او د خپل نفس په حق کې تیری کوونکی شو. وی ویل زه دا نه ګڼم چې دغه شتمني به یو وخت فنا شي او زما باور نشته چې د قیامت ساعت به کله راشي. بیا هم که کله د خپل رب حضور ته زما ورګرځېدل شول نو ارومرو به له دې نه هم زیات شاندار ځای ومومم. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. د هغه گاونډي په خبرو اترو کې هغه ته وویل آیا ته په هغه ذات کافر کیږي چې هغه ته له خاورې او بیا له نطفې څخه پیدا کړي او ته یو بشپړ سړی جوړ کړي؟ لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. پاتې شوم زه نو زما رب خو همغه الله دی او زه له هغه سره هیڅوک نه شریکوم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. او کله چې ته خپل باغ ته ننوتلې نو په هغه وخت کې ستا له خولې نه دا ولې راونوتل چې دا همغه شی دی چې خدای غوښتی دی، پرته له خدای بل قدرت نشته. که ته ما په مال او اولاد کې له خپله ځانه ټیټ وینې نو لرې نه ده چې زما رب ما ته ستا له جنت یعنې باغ نه ډېر غوره را په برخه کړي او ستا په باغ باندې له اسمانه کوم آفت راولیږي چې په هغه سره هغه سپیره ډاګ جوړ شي یا د هغه اوبه په ځمکه کې پریوزي او بیا ته هغه په هیڅ شان راو نشي ویستلی. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. په پای کې داسې وشول چې د هغه ټوله میوه تباه شوه او هغه د خپلو انګورو باغونه په څپرو باندې چپا غورځېدلي ولیدل. په خپل لګښت باندې چې په هغه باغ کې کړی و لاسونه یو په بل ومخل او ویې ویل چې کاشکې ما له خپل پروردګار سره څوک شریک نه وای ګڼلی. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. د الله په پریښودلو سره داسې ونشول چې له هغه سره کوم لښکر اوسي چې له هغه سره یې مرسته کړې وای او نه هغه دا وکړای شول چې په خپله د دغه آفت مخه ونیولی شي. په هغه وخت کې څرګنده شوه چې د کارسازۍ واک برحق خدای لره دی. پیرزوینه همغه بهتره ده چې هغه یې وکړي او عاقبت همغه ښه دی چې هغه یې وښي.
د الکهف مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 13مه سوره ده په مکې معظمه کې را نازله شوې ده 110 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له 45 آیات څخه اوري واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. او ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی ته د دنیا د ژوندانه حقیقت په دې مثال سره وپوهوه چې نن موږ له اسمانه اوبه ورولې نو د ځمکې شنیلای ښه زرغون شو او سبا همغه شنیلي بوس شول چې بادونه یې په هوا وړي الله په هر څه باندې قادر دی. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. دغه مال او دغه اولاد یوازې د دنیوي ژوندانه یو موقتی ښکلا ده په اصل کې خو پایښت لرونکي نیکۍ ستا د رب په نزد د نتیجې په لحاظ سره ډېرې غوره دي او په همغو پورې ښې هیلې تړل کېدای شي. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. اندېښنه د هغې ورځې په کار ده چې کله مونږ غرونه وخوځوو او ته ځمکه بیخي له غړه ومومې او مونږ به ټول انسانان په دغه ډول تر محاصرې لاندې راټول کړو چې له مخکنیو وروستنیو نه یو به هم پرې نږدو. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. او ټول بستا د رب حضور ته لیکي وړاندې کړای شي دا دی وګورئ راغلی کنه تاسې مونږ ته په همغه شان لکه چې مونږ تاسې لومړی ځل پیدا کړي وئ تاسې خدا ګڼلې وه چې مونږ ستاسې لپاره د کومې وعدې وخت نه دی ټاکلی. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. او د عملنامې کتاب به مخې ته کېښودل شي په هغه وخت کې به ته وګورې چې مجرمان به د خپل ژوند د کتاب ثبت شوو چارو نه ویریدونکي وي او ویونکي به وي چې هاي زمونږ بده بخته دا څنګه کتاب دی چې زمونږ هیڅ وړوکی غټ حرکت داسې نه دی پاتې چې په ده کې درد شوی نه وي. هر څه چې هغوی کړي وو هغه ټول به خپلې مخې ته حاضر ومومي او ستا رب به پر هیچا یو بڅری ظلم ونه کړي. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا. یاد کړه چې کله مونږ پرښتو ته وویل چې آدم علیه السلام ته سجده وکړئ نو هغوی سجده وکړه خو ابلیس ونه کړه. هغه له پیریانو څخه و ځکه د خپل رب د حکم له منلو نه ووت. اوس آیا تاسې له ما څخه پرته هغه او د هغه زوزات خپل سرپرستان نیسئ په داسې حال کې چې هغوی ستاسې دښمنان دي؟ ډېره ناوړه بدله ده چې ظالمان یې غوره کوي. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عبدا. ما د اسمانونو او ځمکې د پیدا کولو په وخت کې هغوی نه رابللي او نه مې په خپله د هغو په پیدایښت کې هغوی شریک کړي وو. زما دا کار نه دی چې ګمراه کوونکي خپل مرستیالان وګرځوم. ويوم يقول نادوا شركائي
زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. او دغه کسان به په هغه ورځ څه وکړي چې د دوی رب دوی ته وایي چې اوس هغه هستی راوبلئ چې هغه مو له ما سره شریکان ګڼلي وو. دوی به هغه وبلي خو هغوی به د دوی مرستې ته رانشي او موږ به د هغو په منځ کې د تباهۍ همدا یوه کنده شریکه کړو. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ټول مجرمان به په هغه ورځ اور وویني او باینګیري چې اوس هغوی پکې لویدونکي دي او هغوی به له هغه څخه د ژغورل کېدو هیڅ د پناه ځای ونه مومي. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. مونږ په دې قرآن کې خلق په هر ډول وپوهول خو انسان ډیر زیات جګړه مار دی. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. هغه ته چې کله هدایت راغی نو د هغه لمنلو او د خپل رب له حضور څخه له بخښنې غوښتلو نه هغوی څه شي منع کړل. له دې پرته نور هیڅ نه دي چې له هغو سره همغه څه وشي چې له مخکنیو قومونو سره شوي دي یا دا چې هغوی عذاب مخامخ راتلونکی وویني. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. مونږ پیغمبران له دې کار نه پرته د کوم غرض لپاره نه لیږو چې هغوی د زیری ورکولو او اخطار ورکولو دنده سرته ورسوي. خو د کافرانو حال دا دی چې هغوی د باطل وسله راخیستې د حق د ټیټساري ښودلو هڅه کوي او هغوی زموږ آیاتونه او هغه اخطارونه چې ورکړل شول ټوکې ګڼلي دي. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. او له هغه چانه غټ ظالم بل څوک دی چې هغه ته د هغه پروردګار د آیاتونو په اورولو نصیحت وشي او هغه ورڅخه مخ واړوي او هغه ناوړه عاقبت هیر کړي چې د هغه سرشته د ځان لپاره په خپل لاسونو سره کړی ده. کوم کسانو چې دغه کړن لار کړی ده د هغه پر زړونو مونږ داسې پوښه چولای دی چې نه پریږدو هغه د قرآن په خبرو وپوهیږي او د هغه په غوګونو کې مو کونوالی پیدا کړی دی. تکه هغوی هر څومره د هدایت خواته وبلي هغوی به په دې حالت کې هیڅ کله سم لار ونه مومي. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. ستارب خورا بخونکی او رحم کوونکی دی. هغه که د دوی په کړو وړو باندې د دوی مؤاخذه کول غوښتلای نو سم د لاسه به عذاب لګلای وای خو د دوی لپاره د وعدې ونې ټاکل شوې ده او دوی به له هغې نه د ځان ژغورلو او تېښتې هیڅ لاره ونه مومي. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. دا په عذاب اخته شوي کلي ستاسې تر نظر لاندې موجود دي. دوی چې کله ظلم وکړ نو موږ دوی هلاک کړل او د دوی هر یو د هلاکت لپاره موږ نیټه ټاکلې وه. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. دوی ته لږ هغه قصه واوروه چې موسی علیه السلام ته پیښه شوې وه. کله چې موسی علیه السلام خپل خدمتګار ته ویلي و چې
زه به تر هغه خپل سفر پای ته ونه رسوم تر څو چې د دواړو سیندونو یو ځای کېدو حتی ونه رسیږم که نه نو زه به تر ډیره وخته پورې همداسې روان یم. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. نو کله چې هغوی دواړه د هغو دواړو سیندونو د یو ځای کېدو حتی ورسېدل نو له خپل ماهي نه غافل شول او هغه په داسې شان په سیند کې لاړل لکه چې کومه پخه لاره جوړه شوې وي. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. وړاندې چې لاړل موسی علیه السلام خپل خدمتګار ته وویل راوړه زموږ سباناره د نن ورځې په سفر کې خو موږ ډېر زیات ستومانه شوي یو. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. خدمتګار وویل ته ولیدل دا څه وشول؟ کله چې موږ د هغه کټ سره دمه جوړه کړې وه په هغه وخت کې ماهي ته زما پام نه شو او شیطان زه داسې په غفلت کې واچولم چې تا ته د هغه یادول راڅخه هیر شول. ماهي خو په عجیبه ډول ووت په سیند کې لاړ. قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. موسی علیه السلام وویل مونږ خو د همدې په لټه کې وو. نو هغوی دواړه په خپلو پلونو قدم په قدم په شا ستانه شول او هلته هغوی زموږ له بندګانو څخه یو بنده ومینده چې هغه مونږ په خپل رحمت سرلوړی کړی او له خپل لوري نه مو یو خاص علم ور په برخه کړی. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. موسی علیه السلام هغه ته وویل آیا زه له تا سره پاتې کېدای شم تر څو چې ته ما ته هغه علم را زده کړې چې تا ته درښودل شوی دی؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا. هغه ځواب ورکړ ته له ما سره صبر نشې کولی. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. او له کوم شي نه چې ته نه یې خبر پر هغه څنګه صبر کولی شي؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. موسی علیه السلام وویل ان شاء الله ته به ما صبر کوونکی بیا مومي او زه به په هیڅ چاره کې ستا له امر نه سر ونه غړو. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. هغه وویل ښه ده که ته له ما سره ځې نو له ما څخه د هیڅ خبرې پوښتنه مه کوه تر څو چې ما په خپله د هغې یادونه درته نه وي کړي. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. نو بیا دواړه وخوځېدل تر دې پورې چې کله هغوی په یو کښتۍ کې سپاره شول نو هغه په کښتۍ کې سوری وکړ. موسی علیه السلام وویل ته په دې کې د دې لپاره سوری وکړ چې د کښتۍ سپرلۍ غرقه کړي دا خو تا ډېر سخت حرکت وکړ. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. هغه وویل ما تا ته نو ویلي چې ته له ما سره صبر نشې کولی؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. موسی علیه السلام وویل په هیره مې مه نیسه زما په برخه کې ته لږ غوندې له سختۍ نه کار مه اخله. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. بیا هغوی دواړه لاړل تر دې پورې چې له یوه هلک سره مخامخ شول
او هغه سړی هغه وواژه. موسی علیه السلام وویل تا یو بېګناه وواژې په داسې حال کې چې هغه څوک نه ووژلي. دا کار خو دې ډېر بد وکړ. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. ویل ما تا ته نو ویلي چې ته له ما سره صبر نشي کولی؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. موسی علیه السلام وویل له دې نه وروسته که ما در څخه د څه پوښتنه وکړه نو بیا ته ما له ځانه سره مه پرېږده. دا ځل خو زما له لوري درته عذر وړاندې شو. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. بیا هغوی وړاندې لاړل تر دې پورې چې وکلي ته ورسېدل او د هغه ځای له خلکو نه یې خواړه وغوښتل، خو هغوی د دې دواړو له میلمه کولو نه انکار وکړ. هلته دوی یو دیوال ولید چې نږدې ولویږي. هغه سړي هغه دیوال بیرته محکم ودراو. موسی علیه السلام وویل که تا غوښتلی نو په دې کار باندې دې مزدوري اخیستلی شوه. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. ویل نور له تا سره زما ملګرتیا پای ته ورسېده. اوس زه تا د دغو خبرو په حقیقت خبروم چې پر هغه باندې تا صبر ونه شو کړی. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. د هغې کښتۍ موضوع دا ده چې هغه د څو تنو بېوزلو کسانو وه چې په سیند کې د زیارکښۍ مزدوري کوله. ما وغوښتل چې هغه عیبي کړم ځکه چې وړاندې د یو داسې باچا سیمه وه چې هره بیړۍ په زور اخیستله. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. پاتې شو هغه هلک د هغه مور او پلار مؤمنانو. مونږ ویریدو چې دغه هلک به په خپلې سرکشي او کفر سره هغوی تنګ کړي. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. لدې عمله مونږ غوښتل چې د هغو رب د هغه په بدل کې هغو ته داسې اولاد ورکړي چې په اخلاقو کې هم له ده نه ښه وي او له هغه نه د صلې رحم هیله هم زیاته وي. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. او دغه دیوال معاملات دا ده چې دا د دوه یتیمانو هلکانو دی چې په دغه ښار کې اوسېږي. تر دغه دیوال لاندې د دغو ماشومانو لپاره یوه خزانه ښخه ده او د هغو پلار یو ښه سړی و. له دې امله ستا رب وغوښتل چې دغه دواړه ماشومان د ځوانۍ سن ته ورسېږي او خپله خزانه راوباسي. دا ستا د رب د رحمت په اساس شوي دي. ما په خپل سر څه نه دي کړي. دا دی د هغو خبرو حقیقت چې تا پرې صبر ونه شو کړی. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. او اے محمد صلی الله علیه وسلم دوی له تانه د ذوالقرنین په باب پوښتنه کوي. دوی ته ووایه زه به د هغه څه حال تاسې ته واورم. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين
تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. مونږ هغه ته په ځمکه کې قدرت ورکړیو او هر ډول وسایل او اسباب مور بخلیو. هغه لومړی د لویدیځ خواته د یو اقدام اسباب برابر کړل، ان تر دې پورې چې کله هغه د لمر پریواتو تر حد ورسېدو نو هغه لمر په تورو اوبو کې ډوبېدونکی ولید او هلته یو قوم وموند. مونږ وویل ای ذوالقرنینه، ته دا وس هم لري چې دوی په تکلیف کړي او دا هم چې ښه چارچلند ورسره وکړي. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. هغه وویل څوک چې له دوی نه ظلم وکړي مونږ به هغه ته سزا ورکړو، بیا به هغه د خپل رب لوري ته ورګرځول شي او هغه به ورته لا سخت سزا ورکړي. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. او له دوی نه چې څوک ایمان راوړي او ښه عمل وکړي د هغه لپاره غوره مکافات دی او موږ به ورته اسانه حکمونه ورکړو. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. بیا هغه د یو بل اقدام تیاری ونیو تر دې پورې چې د لمر خاته حتی ورسېد. هلته یې ولیدل چې لمر په یو داسې قوم باندې راخیږي چې مونږ د هغه لپاره له تودوخې نه د ژغورل کېدو څه لاره چاره نه ده برابره کړې. د هغو دغه حالو او له ذوالقرنین سره چې څه وو په هغه باندې مونږ پوهېدلو. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. بیا هغه د یو بل اقدام لارې چارې برابرې کړې تر دې پورې چې کله د دوه غرونو منځ ته ورسېد نو له هغو سره هغه یو داسې قوم بیا مون چې په ډېره سختۍ سره په کومه خبره پوهېده. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. هغو خلکو وویل چې ای ذوالقرنینه، یاجوج او ماجوج په دې سیمه کې فساد خوروي، نو آیا مونږ تا ته د دې لپاره څه محصول درکړو چې ته زمونږ او د هغو په منځ کې یو بند واچوي؟ قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. هغه وویل څه چې زما پروردګار ما ته را په برخه کړي دي هغه ډیر دي، تاسې په بشري قوا له ما سره مرسته وکړئ، زه ستاسې او د هغو په منځ کې بند اچوم. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. ما ته آهن چادر راوړی، په پای کې چې کله هغه د دواړو غرونو ترمنځ کنډو ډک کړ نو خلکو ته یې وویل چې اوس اور بل کړئ، تر داسې اندازې پورې چې کله دغه اوسپنې دیوال بیخي لکه د اور په شان سور شو. نو هغه وویل راوړئ چې اوس په دې باندې ویلي کړي مس وڅڅو. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. دغه بند داسې و چې یاجوج ماجوج ورباندې نشوی راختلی او په هغه کې سوری کول له دې نه هم ورته زیات ګران. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. ذوالقرنین وویل دا زما د پروردګار رحمت دی، خو کله چې زما د رب د وعدې نیټه رارسیږي نو دا به میده میده هوار کړي او زما د پروردګار وعده حق ده. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا او په هغه ورځ به مونږ خلک پریږدو چې د سمندر د څپو غوندې په خپلو منځو کې سره وپرځوي او شپېلۍ پوکړای شي او مونږ به ټول انسانان یو ځای راغونډ کړو او همغه ورځ به وي چې مونږ دوزخ کافرانو ته ور مخې ته کړو د هغو کافرانو مخې ته چې زما د نصیحت خوا ته ړانده شوي وو او د څه شي اورېدلو ته له سره تیار نه وو أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا نو آیا دغه خلک چې کفر غوړه کړی دی دا یې ګڼلې ده چې له ما څخه پرته زما بندگان خپل کارسازان ونیسي مونږ د دغسې کافرانو د میلمستیا لپاره دوزخ تیار کړی دی قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا ای محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته ووایه آیا مونږ تاسې ته وښیو چې په خپلو عملونو کې تر ټولو زیات ناکام او نامراده خلک څوک دي هغه چې په دنیوي ژوندانه کې هلې ځلې له سمې لارې منحرفې شوې او انګېرلې ده چې د هغو ټول کړه وړه ښه دي أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا دا هغه خلک دي چې د خپل پروردګار د آیاتونو له منلو نه انکار وکړ او د هغه حضور ته په وړاندې کېدلو یې باور ونه کړ له دې کبله د هغو ټول عملونه به بېزه شول د قیامت په ورځ به موږ ورته څه وزن یعنې قدر ورنه کړو ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا د هغو سزا دوزخ دی د هغه کفر په بدله کې چې هغوی غوره کړ او د هغو ملنډو په بدل کې چې هغوی زما په آیاتونو او زما په پیغمبرانو پورې ووهلې إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا البته کوم کسانو چې ایمان راوړ او ښه عملونه یې وکړل د هغو میلمستون به د فردوس باغونه وي چې هغوی به پکې د تل لپاره اوسیږي او هیڅکله به له هغه ځایه وتل او چیرته تلل د هغو زړه ونه غواړي قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا ای محمد صلی الله علیه وسلم وای چې که سمندر زما د رب د خبرو د لیکلو لپاره سیاهي شي نو هغه به ختم شي خو زما د رب خبرې به پای ته نه وي رسېدلې بلکې که موږ هم دومره سیاهي نوره هم راوړو نو هغه به هم بس ونه کړي قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا ای محمد صلی الله علیه وسلم وایه چې زه خو ستاسې په څیر یو انسان یم ما ته وحی کیږي چې ستاسې خدای همدا یو خدای دی نو څوک چې له خپل پروردګار سره د یو ځای کېدو په هیله وي هغه ته پکار ده چې ښه عمل وکړي او په بندګۍ کې له خپل رب سره بل څوک شریک نه کړي اوس را رسیږو د مریم مبارکې سورې ته چې د قرآن عظیم الشان 19مه سوره ده
په مکې معظمې کې را نازله شوې ده. 98 آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. كاف ها يا عين صاد. د هغه رحمت یادونه د چستار رب پر خپل بنده زکریا علی السلام کړی کله چې هغه خپل رب په پټه پټه وباله. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. غرض وکړه ای پروردګار زما ان هډوکي کمزوري شوي دي او سر مې له ډېر زوړ والي نه بل وهي. ای پروردګار زه هیڅکله له تا څخه په دعا غوښتنه کې نامراده نه یم پاتې شوی. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. زلزانه وروسته د خپل قوم له بدۍ نه ویریږم او زما میرمن شنډه ده. نو ما ته په خپل ځانګړې لورینه او داسې وارث را په برخه کړه چې زما وارث هم وي او د یعقوب د کورنۍ میراث هم ومومي. او ای پروردګار هغه یو غوره انسان وګرځوه. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. جواب ورکړ شو ای زکریا مونږ تا ته دیو هلک زیری درکو چې د هغه نوم به یحیی وي. مونږ په دې نامه له دې نه مخکې هیڅ سړی نه دی پیدا کړی. قال رب أنا يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. زکریا عرض وکړ پروردګاره ښه نو زما به څنګه زوی وشي چې میرمن مې شنډه ده او زه له زړښته وچ شوی یم. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. جواب ورکړ شو همداسې به کیږي. ستا رب فرمایي چې دا خو زما لپاره یو وړه غوندې خبره ده. نګوري چې له دې نه مخکې مې ته په داسې حال کې پیدا کړې چې ته هیڅ شی نه وي. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. زکریا وویل پروردګار زما لپاره کومه نښانه وټاکه. وی فرمایل ستا لپاره نښانه دغه ده چې ته به پرلپسې 3 ورځې له خلکو سره خبرې ونه شې کړای. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. هغه له محراب څخه راووت خپل قوم ته راغی او هغه په اشاره سره هغو ته لارښوونه وکړه چې سهار او ماښام پایکي بیانوي. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. او پر هغه غاګو شو ای یحیی د خدای کتاب ټینګ ونیسه. مونږ هغه ته په ماشوم توپ کې حکم ورکړ او ل خپل لوري نه مو هغه ته خواخوږي او سپېڅلتیا ورکړه او هغه خورا پرهیزګار او د خپل مور او پلار حق پیژندونکی و. هغه نه زور زیاتی کوونکی و نه سرغړونکی.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. سلام پر هغه په کومه ورځ چې هغه پیدا شو او په کومه ورځ چې هغه وفات شي او په کومه ورځ چې هغه ژوندی را پاڅول شي. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. او اے محمد صلی الله علیه وسلم په دې کتاب کې د مریم حال بیان کړه چې کله هغه خپل اړوندو کسانو په بیلیدو ختیځه خوا کې ګوښه شوې و او پرده یې نیولې وه له هغو نه پټه ناسته وه. په دغه حالت کې موږ هغې ته خپل روح یعنې فرښته ولېږله او هغه د هغې په وړاندې په بشپړه انساني بڼه کې څرګنده شوه. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. مریم ناڅاپه نارې کړې چې که ته کوم له خدایه ویریدونکی سړی نو زه له تا نه د رحمان پناه غواړم، ما ته مه رانږدې کېږه. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. هغه وویل زه ستا د پروردګار استازی یم او د دې لپاره لیږل شوی یم چې تا ته یو سپېڅلی هلک درکړم. قالت أنا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. مریم وویل زما به څنګه هلک وشي چې کله زه کوم بشر لمس کړی قدرې نه یم او نه زه کومه بدکاره ښځه یم. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. رښتې وویله همداسې به کېږي. ستا رب فرمایي چې دغسې کول ماته ډېر اسانه دي او موږ به دا د دې لپاره وکړو چې هغه هلک د خلکو لپاره یوه نښانه شي او زموږ له لوري یو رحمت او دا کار سرته رسېدونکی دی. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. مریم د دغه ماشوم امیندواره شوه او هغه له دې امیندوارۍ یعنې هلک سره چې په ګېډه کې درلود یو لرې ځای ته لاړه. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. بیا د لنګوال کړاو ورباندې د خرما ترېوې ونې لاندې راغی. هغې وویل کاشکې زه له دې نه مخکې مړه وای او نوم نښان مې نه وای پاتې شوی. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. پرښتې له لاندې هغې ته غږ وکړ ویې ویل مه خفه کېږه، ستا پروردګار تر تا لاندې یوه چینه وبهولې ده. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. او ته لږ غوندې د دغې ونې ډډ وخوځوه، پر تا به خوږې ښېرازه خرماوې راتوی شي. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. نو وخوره وڅښه او خپلې سترګې په دغه هلک روښانه کړه. بیا که کوم یو انسان دی ولیدو نو ورته ووایه چې ما د رحمان خدای لپاره روژه نظر منلې ده، له دې امله نن به زه له هیچ چا سره خبرې ونه کړم. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. بیا هغه له دې ماشوم سره خپل قوم ته راغله. خلکو وویل ای مریم دا خو تا ستر جرم وکړ. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
ای د هارون خورې نستا پلار کوم بد سړی و او نستا مور کومه بدکاره ښځه وه. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. مریم د ماشوم لوري ته اشاره وکړه. خلکو وویل موږ له ده سره څه خبرې وکړو چې په زانګو کې پروت یو ماشوم دی. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ماشوم غږ وکړ زه د الله بنده یم. هغه ماته کتاب را کړ او پیغمبر یې کړم او برکتي یې کړم هر چیرته چې اوسم او د لمانځه او زکات د پابندۍ حکم را کړ تر څو پورې چې زه ژوندی اوسم او د خپل مور د حق ادا کوونکی وګرځولم او زه سرغړونکی او بدبخته نه یم ګرځولی. سلام دی پر ما کله چې زه پیدا شوم او کله چې مړ شم او کله چې ژوندی را پاڅول شم. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. دغه د مریم د زوی عیسی سرګذشت او دغه د هغه په باب هغه رښتیانۍ خبره چې په هغه کې خلک شک کوي. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. د الله دا کار نه دی چې هغه څوک په زوی ولی ونیسي. هغه پاک ذات دی. هغه چې کله د کومې خبرې فیصله کوي نو وایي چې شه او همغسې کیږي. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. او عیسی ویلی و چې الله زما رب هم دی او ستاسې رب هم نو تاسې د هغه بندګي وکړئ همغه سمه لاره ده. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. خو بیا بیلا بیلو ډلو په خپلو منځو کې په اختلاف لاس پورې کړ. نو کوم خلک چې کافر شول د هغو لپاره به هغه وخت د سترې تباهۍ وي چې کله هغوی یوه لویه ورځ وګوري. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. کله چې هغوی زمونږ په وړاندې حاضر وي په هغه ورځ خو به د هغوی غوږونه هم ښه اورېدونکي وي او سترګې به یې هم ښې لیدونکي وي مګر نن دغه ظالمان په څرګنده ګمراهۍ کې اخته دي. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. ای محمد صلی الله علیه وسلم په دغه حالت کې چې دوی غافل دي او ایمان نه راوړي دوی له هغې ورځې نه وویروه چې کله فیصله وکړی شي او له پښیمانتیا پرته بله چاره نه وي. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. په پای کې به همدا موږ د ځمکې او د هغې د ټولو شیانو وارثان یو او ټول به زموږ لوري ته راوګرځول شي. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. او په دې کتاب کې د ابراهیم علیه السلام قصه بیان کړه. بېشکه هغه یو ریښتونی انسان او پیغمبر و. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. دوی ته لږ هغه وخت ور یاد کړه چې کله هغه خپل پلار ته وویل چې پلار جانه ته ولې د هغو شیانو عبادت کوې چې نه څه اوري نه څه ویني او نه ستا څه کار جوړولی شي. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك
فاتبعني أهدك صراطا سويا. پلار جانا ما ته یو داسې علم راغلی دی چې تا ته نه دی راغلی. ته په ما پسې راځه، زه به تا ته سمه لاره وښیم. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. پلار جانا ته د شیطان بندگی مکوه، شیطان خو له رحمان خدای څخه سرغړونکی دی. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. پلار جانا زه ویریږم چې چیرته ته د رحمان خدای په عذاب اخته نشي او د شیطان ملګری شي. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. پلار وویل ابراهیم آیا ته زما له معبودانو څخه اوښتی؟ که ته بیرته راوان نه وړې نو زه به تا سنګسار کړم. ته د تل لپاره له ما څخه بیل شه. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. ابراهیم وویل سلام دی تا ته، زه به د خپل رب نه دعا وغواړم چې تا ته بښنه وکړي. زما رب په ما ډیر زیات مهربان دی. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. زه تاسې هم پرېږدم او هغه هستی چې تاسې له خدایه پرته بلئ. زه به خپل رب وبلم، هیله ده چې زه د خپل رب په بلنه نامراده ونه اوسم. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. نو کله چې هغه له هغو خلکو نه او د هغو له غیر الله معبودانو نه بیل شو، نو موږ هغه ته اسحاق او یعقوب غوندې اولاد ورکړ او هر یو مو پیغمبر کړ. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. او هغو ته مو خپل رحمت ور په برخه کړ او هغوی مو ریښتوني نومیالي کړل. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. او په دې کتاب کې د موسی علی السلام یادونه وکړه. هغه یو غوره کړی شوی شخص او استازی پیغمبر و. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. موږ هغه د تور له ښي اړخ نه وباله او د راز په خبرو اترو سره مو نږدېوالی ور په برخه کړ. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. او په خپل مهرباني سره مو د هغه ورور هارون پیغمبر وګرځاو، هغه ته مو د مرستیال په ډول ورکړ. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. او په دې کتاب کې د اسماعیل یادونه وکړه. هغه په وعده کې ریښتونی و او خاص استازی پیغمبر و. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. هغه خپل کورنۍ ته د لمانځه او زکات حکم کاوه او د خپل رب په وړاندې یو غوره انسان. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. او په دې کتاب کې د ادریس یادونه وکړه. هغه یو ریښتونی انسان او یو پیغمبر و او هغه مونږ لوړ مقام ته خېژولی و. د مریم مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان 19مه سوره ده، په مکې معظمې کې را نازله شوې ده. 98 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 55 آیت څخه اوري.
د دې آیت په اوریدلو سره یوه د تلاوت سجده واجب کیږي. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. دا هغه پیغمبران دي چې پر هغو باندې الله پیرزوینه کړې ده د آدم علی السلام له اولادینه او د هغو خلکو له زوجات څخه چې موږ هغوی له نوح علی السلام سره په کشتۍ کې سپاره کړیو او د ابراهیم علی السلام له اولادینه او د اسرائیل علی السلام له اولادینه او دوی له هغو خلکو څخه وو چې موږ ورته لارښوونه وکړه او د هغو حال دا و چې کله به د رحمان خدای آیاتونه ورته اورول کېدل نو د ژړا په حال کې به په سجده پرېوتل. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. بیا له هغو وروسته هغه ناکاره خلکو د هغو ځای ونیو چې لمونځ یې ضایع کړ او د نفس د غوښتنو پیروي وکړه نو نږدې ده چې هغوی د ګمراهۍ له عاقبت سره مخامخ شي. البته څوک چې توبه وباسي او ایمان راوړي او ښه عمل غوره کړي هغوی به جنت ته ننوځي او د هغو حق به تلف نشي. د هغو لپاره د دایمي استوګنې جنتونه دي چې رحمان خدای له خپلو بندګانو سره د هغو نالیدلې وعده کړې ده او دغه وعده په باوري توګه ترسره کیدونکې ده. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. هلته به هغوی کومه بابیزه خبره وانه اوري سلام به واوري او د هغو روزي به ورته پرله پسې سهار او ماښام ورسیږي. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. دغه د هغه جنت چې مونږ به د هغه وارثان له خپلو بندګانو نه هغه کسانو ګرځو چې تقوا یې غوره کړې ده. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. اے محمد صلی الله علیه وسلم پرښتې وایي مونږ ستا د رب له حکم نه پرته نه راکوزیږو څه چې زمونږ مخې ته دي او څه چې زمونږ شاته دي او څه چې د دې په منځ کې دي د هر څه څښتنه همغه دی او ستا رب هیرونکی نه دی. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. هغه د اسمانونو او ځمکې او ټولو هغو شیانو رب دی چې د اسمان او ځمکې ترمنځ دي نو ته د هغه بندګي وکړه او د هغه په بندګۍ باندې کلک اوسه. آیا شته ستا په علم کې کومه هستی د هغه سیال؟ ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. انسان وایي آیا په رښتیا کله چې زه ومرم بیا به ژوندی راویستل شم؟ أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. آیا انسان نور یادوي چې موږ مخکې دای پیدا کړی دی په داسې حال کې چې دای هیڅ شی هم نه و؟ فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
ستا پر رب قسم چې مونږ به رومرو دوی ټول او له دوی سره شیطانان هم ایثار راول بیا به د دوزخ چار پیر سر کوزي په ګوندو را حاضر کړو ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا بیا بل هر ډلنه هر هغه څوک په بیل توګه راوباسو چې د رحمان خدای په مقابل کې زیات سرکشه شوی ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا بیا په دې باندې موږ ښه پوهیږو چې له هغو نه کوم یو تر ټولو زیات په دوزخ کې د غورځېدو وړ دی وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا لتاسې نه هیڅوک داسې نشته چې دوزخ ته ورتلونکي نه وي دا خو یوه فیصله شوې خبره ده چې د هغې ترسره کول ستا د رب په غاړه دي ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا بیا به موږ هغه کسان وژغورو چې په دنیا کې پرهیزګاران او ظالمان به په همغه کې غورځېدلي پرېږدو وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا دوی ته چې کله زموږ روښانه آیاتونه ورول کیږي نو منکران مؤمنانو ته وایي وښایاست زموږ دواړو ډلو نه کومه یوه په ښه حالت کې ده او د چا غونډې زیاتې شانداره دي وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا په داسې حال کې چې موږ له دوی نه مخکې څومره داسې قومونه هلاک کړي دي چې له دوی نه زیات وسایل درلودل او په ظاهري شان شوکت کې له دوی نه پر مخ تللي وو قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا دوی ته وایي څوک چې په ګمراهۍ کې اخته کیږي هغه ته رحمان خدای مهلت ورکوي تر دې پورې چې کله دغه راز خلک هغه څه وګوري چې له هغو سره وعده شوې ده که هغه د الله عذاب وي او که د قیامت ساعت نو بیا هله ورته څرګندېږي چې د چا حال خراب دی او د چا ډله کمزورې ده ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا د دې پر خلاف کوم کسان چې سم لاره غوره کوي الله هغو ته د سمې لارې په تګ کې پرمختګ ور په برخه کوي او باقي پاتې کېدونکې نیکۍ ستا د رب په نزد مکافات او عاقبت په اعتبار سره ډېرې ښې دي أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا آیا تا هغه څوک ولیدي چې زموږ د آیاتونو له منلو نه انکار کوي او وایي چې ما ته خو به مال او اولاد هم داسې راکول کېږي أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا آیا هغه په غیب خبر شوی دی یا یې له رحمان خدای نه کومه وعده اخیستې ده هېڅکله داسې نه ده دی چې څه وایي موږ به هغه ولیکو او هغه ته به عذاب لا نور ور زیات کړو دی چې کوم وسایل او ډله لښکر یادوي هغه ټول به موږ ته پاتې شي او دی به یک یوازې زموږ په وړاندې حاضر شي واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا دوی له الله نه پرته خپل څه خدایان نیولي دي تر څو چې هغوی د دوی ملاتړ وي
هیڅ ملاتړ به یې نه وي. هغوی ټول به د دوی له عبادت نه منکر شي او برعکس د دوی پر خلاف دریځ به ونیسي. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. آیا تا نه دي لیدلي چې موږ د حق دغو منکرانو ته شیطانانو خوشي کړي دي چې دوی په پوره ډول د حق دښمنۍ ته هڅوي؟ ښه نو اوس پر دوی باندې د عذاب نازلېدو لپاره تلوار مه کوه. موږ د دوی ورځې شمارو. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم ودا. هغه ورځ راتلونکې ده چې موږ پرهیزګاران د میلمنو په څېر د رحمان خدای حضور ته وړاندې کړو او مجرمان به د تږو څارویو په شان د دوزخ لوري ته وشړو. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. په هغه وخت کې به خلک په کوم سپارښت راوړلو قادر نه وي بې له هغه چا څخه چې د رحمان خدای له حضور څخه یې اجازه نامه اخیستې وي. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. هغوی وایي چې رحمان خدای څوک په زوی ولی نیولی دی. ډېره بابیزه خبره ده چې تاسې جوړه کړې ده. نږدې ده چې آسمانونه وچوي، ځمکه څیرې شي او غرونه راوغورځېږي په دې خبره چې خلکو د رحمان خدای لپاره د اولاد د شتوالي دعوه وکړه. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. د رحمان خدای دا شان نه دی چې هغه څوک زوی ونیسي په ځمکه او اسمانونو کې چې هر څه دي ټول د هغه حضور ته د بندګانو په حیث وړاندې کیدونکي دي. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. هغه په ټولو محیط دی او هغوی شمېرلی دي. ټول به د قیامت په ورځ یو یو د هغه په وړاندې حاضر وي. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. دا باوري د کوم خلکو چې ایمان راوړی دی او ښه عملونه یې کړي دي ډېر ژر به رحمان خدای د هغو لپاره په زړونو کې مینه پیدا کړي. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. نو اے محمد صلی الله علیه وسلم دغه کلام مونږ آسانه کړی دی، ستا په ژبه مو د همدې لپاره نازل کړی دی چې ته پرهیزګارانو ته زیری ورکړي او متعصبو خلکو ته اخطار ورکړي. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. لدينا مخکې مونږ څومره قومونه هلاک کړي دي، نو نن چیرته ته د هغو نښه نښانه مومي یا کوم غږ هم چیرته اوري. صدق الله العظيم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.